استاد نیم کیلو زلوبۍ دی 500 روپۍ انعام دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي ما خوړډه خوړلې لګینې ما خوړلې روټې خوړلې نو ما خوړې شو دلته سره سورلی مناست دی خوړې شي نه لکه نه امین کاری شو السلام علیکم استاد وعلیکم السلام استاد نیم کیلو زلوبۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي یو نیم منټ کې خوند او 500 روپۍ انعام پکې دی 2 منټو کې یو خورو دا وای 2 منټو کې خوړې شم خو زمو چیلنج دی یو نیم منټ ها زخیر ته بیٹری یو کا کټ پاتې وبیا به وخرو زه زه صحیح دا استاد نیم کیلو زر روپۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي ير نشم خوړلې ټرای پیو کا نشم روټه می خوړلې دا کنج روټه می نه خوړلې بس یو منټ کې می خوړې ولا دی په یو منټ کې خوړې خو روټه می خوړلې استاد نیم کیلو زر روپۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي نه جی دا سخت دا کنه دا 2 منټه وې ویم صحیح 2 منټه نیم کیلو زر روپۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي اللہ جی نشم خوڑا دے روٹائی میں خوڑا لے وکر روٹائی میں نو خوڑا لے یو ملٹ کی مدلہ خوڑا لے وی پا یو منٹ کی مدلہ خوڑا خود چی روٹائی میں نو خوڑا لے نیم کلو زلو بای دی او پا یو نیم منٹ کی خوڑا لے خوڑا شی نشو خوڑا یار مانا تو خوار زل لے انکار کی نشو خوڑا استاز نیم کلو زلو بای دی او پا یو نیم منٹ کی خوڑا لے خوڑا شی نا خوڑا شی اینا یا نیم کلو زلو بای دی او پا یو نیم منٹ کی خوڑا لے خوڑا شی ہاں نہیں ہاں نیم کیلو زر روپۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي ولا دا خو نشم یا اوس مې روټۍ خوړه یار هر سړی وای روټۍ مې خوړه استاد نیم کیلو زر روپۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی خوړې شي انعام هم پکې دی نشي یار نشي یار دیم نشي خوړې یو نیم منټ سړی په سوچ کې ودرې کا اوري ولې نشم خوړې خو پنځه ویولې دلو ودرې کا سوچ په کومه سړی خوړې شي یار یقین ہو کسڑے کے دلو شیوی خورا مغزل تا شاہ تنا کسان ورتوی علی وینی کی گی وینی جو پڑے فوجی نیم کلو سر روپے دی او پا یونی منٹ کے خوڑل دی 500 روپے نام دی آو آو بلکل بلکل سڑے تیار شو مونگ سر دو کسان تیار شوال پا دی ٹولو کسانو کی زمونگ سر چی دے فوجی تیار شوال فوجی رازا پا بارڈر ما دی دیر جنگی دلے نن چی دے زلوپو سر ہو جنگی گا زموږ سره فوجي تیار شول او زید له خرم نیم کیلو زر روپۍ دی او په یو نیم منټ کې خوړل دی راځي اوس گیم سٹارټ کیږي 500 روپۍ نام دی باقی 1 2 3 اینڈ گو زبردست سړی اول نه چکو والو نه کیږي جازا بسم الله نو کا بسم الله نه کیږي